چې ساخلم تر سوچ سا اخلم دردونه بوي تر سوچ سا اخلم دردونه بوي تا چې راکړې ده زخمونه بوي تا چې راکړې ده زخمونه بوي تر سوچ سا اخلم دردونه بوي تا چې راکړې ده زخمونه بوي تا چې راکړې ده زخمونه بوي چې راکړې ده زخمونه بوي تا چې راکړې ده زخمونه بوي چې راکړې ده زخمونه بوي تا چې راکړې ده زخمونه بوي
راکړی دا زخمونه به وي تر څو چې ساه اخلم تر څو چې ساه اخلم دردونه به وي تا چې راکړی دا زخمونه به وي تا چې راکړی دا زخمونه به ماشاءالله ماشاءالله یاره والله ګوره ډېر ښه چل مو زده کړو ګانې ښه لکه د نوي رنګ په وجه باندې دا ګوره څومره ظالم ټریننګ مو وشو ښه ماشاءالله ډېره مننه کوم زه فهم ټایم کم وکړي نور سرونه هم پکې لګول کم ځایونه یې ولګول که بالکل ټایم کم او په هغې کې خو تاسو وایي چې لا پروګرام کې ټایم شته دی شروع کېدو کې نه مونږ هونیر دی هونیر یو مینهوالو السلام علیکم پروګرام دی نوی رنګ او ستاسو خپل کوربا او میلمه او بختیار خټک او ما سره یس هونیر یو کتونکو سلامونه ډېر معذرت کوم کېدلی شي ما نه خو ډېر ګډوډ شوي یار یقینا ومنئ تاسو ما خو پریکټس کول هغه سره مال چې موږ ځان ته دا چې کوم پیس غږېدو داسې پیس تاسو وړاندې اورېدلی سي ته په دې غونډ پروګرامونو په سلسله کې خیر ډېره ګوره خو ښایسته ښایسته پیسونه مو ځان ته ایښودي کتونکو مخکې به داسې کېده چې ډېرو ملګرو به داسې سوچ کولو چې ماسټر علي حیدر خو چې کله ناګانه شروع کړه نو دی عموما داسې کوي چې لکه کوم ښه طرز وي هغه دی ځان ته ساتي ما سره هم ډېر ځل داسې کړي خو تاسو یقین وکړئ بختیار خان چې دا کېدی نه شي دا ځکه نه شي کېدی چې د یو آرټسټ دپاره د هنرمند دپاره د هغه کمپوزیشن د هغه اواز د هغه که شاعري ورسره کوي که څه کوي دا ټول د هغه تخلیق دی دا ټول د هغه بچي دي بالکل ټیک ته جي دا دغه د تن وجود نه پیداوار دی که نه نو هغه دې سره بېماني نشي کولی ټیک ته جي نو ظاهره ده چې کله هم داسې شوي دي چې اوس زه طرز جوړوم کمپوزیشن کوم او د بختیار دپاره به کوم نو دا که ښه رالوم د بختیار قسمت به وي او که څنګه هم رالو بالکل هم داسې چېرې ما داسې نه دي کړي یقین تاسو کوئ یو وجه ده چې کله سړی لکه خپل اولاد تاسو چې څنګه پېژنئ نو زه خو نشم پېژندی نو زه چې خپل طرز وایم ظاهره ده زه ورسره کوشش کوم چې داسې نو اکثر بیا پکې خلک دا خبرې وکړي چې دا یې ځان ته ښه ساتلی دی بالکل ټیک دی دې ته مونږ دغه کنسیو ټکي استعمالو که نه جي چې یو آیډیا چا راټوله کړې ده په مزغو کې لکه اوس دا تاسو چې کوم ټکي وویل جي مینهوالو مونږ سره په دې پروګرام کې ډېر د ولسي رنګ والا داسې اوازونه په دې کې هېڅ شک نشته چې په هر حواله باندې په موسیقۍ نزاکت سره پخته اوازونه دي او هغه ډېر ګران ځایونه ولګوي خو تاسو ماسټر صاحب کتو چې دی دا ټکي د مونږ په مخ کې تیار که او مغه طرز چې دی په ذهن کې کومو او هغې کې وپیل دا ټکي او هغه راګ کې تاسو داسې وړاندې وروستو لاړې رالی چې د دې څیز د مونږ پښتو موسیقۍ کې ډېر زیات کمی دی نو مونږ خو دې دپاره کوو دا لکه عمر بورا صاحب زماني ټکي و عمر بورا زماني د ده ډېر کلامونه مشهور دي ماشاءالله ډېر ښه تکړه شاعر دی دا میرزمان خان بابا نوسی دی او په ډنمارک کې پاتې کېږي زبردست خان میرزمان خان دی بالکل ټیک هغوی نوسی دی او دا یې ډېر هغه فرسټ چې او کې راځي هغه دي نو دا په ډنمارک کې اوسېږي د دوی ډېر ښه کلامونه لکه ای وخته بېرته راشه ښه جي ښه یو افغان اوسېږه یو بل کلام ما کمپوز کړی و نو خو ډېر زیات دي لکه ستا په خندا کې مزه ښه جي ښه ستا په ادا کې مزه نو دا ما ته وویل چې یاره تاسو یقین وکړئ خبره همالته راځي چې نوی رنګ هغه ګوري ټول په یوروپ کې ډېر خلک ماشاءالله او ما ته وویل چې یاره څنګه به موږ شامل شو دې پروګرام کې ډېر ښه دا خو ډېر مزدار ګډون پکې وشو جي تاسو ته به یقینا ډېر زیات خوند درکړی بل جي ریدم سره چې تاسو کله آلاپ اوچتولو که نه د بیس نه نو ډېر زیات خوند وکړو نو دا ضرورت شته زموږ موسیقۍ کې ډېر ضرورت شته چې کله دا خبره نه ده یاد بختیار خان او خبر رانه هېر شو بورا صاحب تاسو ډېر لایک کوي او عموما چې ما ته دعا سلام وایي نو زیات تاسو او کنه شکر دی ما وختي زیات ته وایم چې اوس باقاعده کال کیږي کنه سټوډیو کې یو ځای ناسي درې وړو باقاعده نوم راځي ویډیو کال وکړو باقاعده دا بختیار خان چې کله تاسو ته بیس